بسم الله الرحمن الرحیم د اسلامي امارات د دفاع سرپرست وزیر ملا محمد یعقوب مجاهد وایي چې پاکستان د روان ځلن د افغان کډوالو په وړاندې باندې په پاکستان کې نور ودروي. هغه د نړیوالو سازمانونو بلخصوص د ملګرو ملتونو څخه غوښتنه کړې ده چې د دې ظلم په وړاندې باندې خاموشه پاتې نه سي. بلخوا د اسلامي امارات د ریاست الوزرا ملا محمد حسن اخوند پرون په یو ویډیو پیغام کې د پاکستان حکومت څخه غوښتنه کړې ده چې د روان د افغان کډوالو په وړاندې باندې د تغییر ورکړي او بدلون د پکې راولي. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان د موقت حکومت د ضرب الاجل د پوره کېدو څخه څلور ورځې تیریږي او د افغان کډوالو د اجباري ایستلو لړۍ لا پسې چټکه سوې ده. هغه اسلامي امارت وایي چې هغه کډوال چې افغانستان ته راستنیږي ټول سهولتونه به ورته برابر کړي. د اسلامي امارت ریاست الوزرا له ټولو ادارې او ملکي ادارو څخه غوښتنه کړې ده چې په پوره امکاناتو سره د افغان کډوالو ملاتړ وکړي. سلام، وخت خیر ده. نن شپه بحث مې د موضوع ته ځانګړی کړی ده. په نننۍ بحث راسره درانه مېلمانه هم شتون لري، د نظامي چارو کارپوه ښاغلی ډګر جنرال غلام حسین هزاره، همدارنګه د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی توریالی ځاځی صاحب، او همدارنګه په ختیځ کې د ژوندون خبریال میرویس انتظار، او همدارنګه د دفاع وزارت د 201 خالد بن ولید قول اردو ویاند ښاغلی مولوي وحیدالله محمد صاحب هم زموږ سره په خپرونه کې اوسیږي. زه صفت الله امید یم، او تاسو له ژوندون څخه ژور لیدونه خپرونه ګورئ. اجازه راکړئ له هزاره صاحب سره بحث پیل کړم. هزاره صاحب سلام، سړی مسیر ډیر ښه راغلاست. بس سیاست تغییر پاکستان در برابر مهاجران افغان چی گونه ارزیابی میکنین؟ بسم الله الرحمن الرحیم و به این استعین. عرض سلام و ادب خدمت جناب شما امید صاحب و همکاران عزیز جواندون و از طریق تلویزیون وزین جواندون عرض سلام و ادب دارم خدمت ملت مظلوم و عزیز و با هم برادر افغانستان. در رابطه با سوال جناب شما باید عرض کنم که جناب امید صاحب عزیز، موضوع مهاجرین، بحران مهاجرین یا کرایسیس ریفوجیز کرایسیس، این یک موضوع به یک زخم ناسور تبدیل شده برای مردم مظلوم افغانستان. و این موضوع از کجا شروع شد؟ یعنی هر علتی یک معلولی داره. اگر اجازه بفرمایید یک اشاره کوتاه و پس منظر همی آغاز همی بدبختی مردم افغانستان بفرمایید. در سال 1357 از سال 1357 با تهاجم شوروی، با آغاز جنگ سرد بین شوروی وقت و آمریکا، خب این مردم مظلوم افغانستان قربانی جنگ شدند، قربانی اهداف شومی که با آمریکا در رأس و شوروی وقت، و ای در نتیجه امیر رقابت بین آمریکا و شوروی وقت، این فتوای صدور فتوای جهاد از قصر سفید به نام جهاد افغانستان، دفاع پاکستان، که در نتیجه این جهاد افغانستان، دفاع پاکستان، 17 میلیون افغان ها، 17 میلیون افغان ها مهاجر در وزر و خاک و سر و خوار و ذلیل دنیا و آخرت هم شدن اینا. علت از اینکه ما ابزار واقع شدیم، ما خوشباوری کردیم، ما فریب خوردیم. و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند مؤمن دو بار از یک سوراخ گزیده میشه، مؤمنی که دو بار از یک سوراخ گزیده میشه باید در ایمان خود تجدید نظر بکنم. ما از این موضوع مهاجرین تای 45 سال گذشته مردم افغانستان مثل یک مال و مواشی، مثل یک کارت، مثل یک ابزار در اختیار آمریکا، ناتو، کشورهای منطقه بوده. و کشورهای منطقه بسیار ظالمانه، بسیار به خصوص ایران و پاکستان، و حال پاکستان با این اقداماتی که خلاف عرف همسایه‌داری است، خلاف انسانیت است، خلاف اسلامیت است، این مردمی که در پاکستان هستن، اینا برای سلامتی، به گفته جنرال ضیاء، همین ویدیوش هم پلی میکنم که برای سلامتی پاکستان، اینا اپنی جنگ نی لرنه، اینا یه پاکستان که سلامتی که لی جنگ لرنه. خب اون زمان جهاد ما رو برای سلامتی خودتون قربانی کردین، و امروز مهاجرین بیچاره، مهاجرینی که تای به 45 سال در پاکستان بودن و هستن، اینا اولادایشان اینجا کلان شدن، درس خواندن، از پاکستانی کردن، اینا به اون کشور خدمت کردن. همونطور در ایران ارسو ببخشید، خود سوال شما رو جواب بتم جمع کنم گپ خودم دیگه.
این مردم خب متاسفانه که مثل یک ابزار فقط بگویند که ما از این سطح بله سطح روزانه منافع بگیریم بله و یه آقای چیز خدمتی هزاره، داره زینا با وجود که منطقه ها حکومت پاکستان در 20 سال بله گذشته آقای هزاره اجازه بده بود آمریکا بود کشورهای منطقه بود اینا هم برای جابجایی مهاجرین برای آوردن مهاجرین برای ساختن امکانات برای مهاجرین هیچ کاری رو نکردن. درست آقای هزاره، با وجودی که منفعت های حکومت پاکستان خوب در مهاجرین بوده که در پاکستان زندگی میکنه، فکر میکنید حالا حکومت پاکستان چرا تصمیم گرفته که قدر به سرعت و در آستانه فصل سرد زمستان مهاجرین افغان به زور اخراج میکنند؟ عرض کردم خدمت شما قبلا که یعنی هر حکومتی که در کشورهای منطقه آمده و یا که در ایالات متحده آمریکا آمده در از مهاجرین استفاده ابزاری میکنند، به عنوان یک کارت بازی برای پوشاندن ناکامی ها وقتی که حکام در داخل کشور خود با مشکلات اقتصادی، مشکلات اجتماعی، ناراضیاتی های مردم مواجه میشن، اینا در چیز خود سر اما بر بام خود میندازن سر افغانستان، سر مهاجرین بیچاره و مهاجرین بیچاره را افکار عامه را اخبار بکنن، یک قضیه را به یک جانب دیگه میبرن که موضوع مهاجرین را. از ما مهاجرین بدبختانه که ما توقع ما این است که حکومت پاکستان در یک شرایط سخت که اینجا زمستان در راست، افغانستان و پاکستان جغرافیاش فرق داره، زمستان در راه است، اینجا 6 ماه زمستان در راه است، اینجا حکومت پاکستان که حکومت اسلامی میگه و صدر اعظم کنونی پاکستان که پشتون هست و ای از این خاک هست، از این افغانستان هست، خب با اونجا رفتن این پاکستان که تشکیل شده خوی از این اقوام مختلف افغانستان اینا رفتن، خب به هر صورت این فقط به عنوان یک ابزار، به عنوان یک کار به خاطر گرفتن امتیاز از امارات اسلامی را استفاده میکنن. موضوع ای هم است که شما در صحبتاتون اشاره داشتن که حکومت پاکستان از مهاجرین افغان منفعت کسب میکنند، از یک سو منفعت کسب میکنند و از دیگر طرف این گونه برخوردها صورت میگیرد که حداقل 1.4 میلیون افغان از پاکستان اخراج میکنند. فکر میکنید خب از اخراج مهاجران افغان حکومت پاکستان چی کسب خواهد کرد؟ ما قبلا عرض کردم که پاکستان، حکومت فعلی پاکستان با بحران اقتصادی روبرو است و این بحران اقتصادی بسیار سخت فشار آورده بر زندگی روزمره مردم. نارضایتی ها در داخل پاکستان بالا رفته و میبینیم که در طی 1 سال دو سه حکومت تغییر و تبدیل شد و این مسائل محاکماتی صدر اعظم ها و گپا، بنابراین آیسای جنرال های استبلیشمنت پنجاب اینا همیشه در نمی اقدامات خصمانه را علیه مردم افغانستان کردن و میکنن و اینا فقط و فقط از مردم افغانستان بیچاره را میکاردشان را کاردش چون را در کنونی آقای ازارا من برمیگردم مردم افغانستان گذاشتن اینا همیشه خون ما را ریختاندن، همیشه ما را در سختی و در بدبختی و در مشکلات ها اینا گرفتار کردن و حالی آمدن موضوع مهاجرین در حالی که خب اینجا کجاست؟ کجاست این جامعه آقای ازارا اجازه بتن مردم افغانستان برای تو بله. برای جهاد افغانستان، برای جنگ سرد 6.5 میلیون کشته دادن، این مردم 17 میلیون آواره در بدر شدن، وطنشان وران شد، امروز جامعه جهانی هم در خواب است، آمریکا هم شیشته است تماشا میکنه، ایمن رایس و امنستی اینترنشنال و یونیسی آر و هزاران نهادی که در جهان به نام مهاجرین ساخته شدن، نام فقط جامعه آبی معدنی و چورگرا و چپالگرا و دکاندارا و اینجورها اینا همه در خواب هستن، اینا مردم بیچاره و مظلوم افغانستان را تنها الا کردن، او بیچاره بله. تشکر آقای ازاره، اجازه بدین من به همین جواب از بله. همین جواب از شما میگیرم. اوس محل در ژوندون خبریال په خطی زون که میرویس انتظار زموږ سره وصل ده. انتظار سلام سړی، من سي وروستای وضعیت په تور هم که څه ده؟ سلامونه او په سر کې تاسو ته او د ژوندون ټلویزیون لیدونکو ته پاکستان حکومت هغه ضربت افغان کډوالو ته ورکړو، له هغې وروسته د مسؤلینو د معلوماتو له مخې څه د پاسه 20,000 او 20,000 کډوال افغانستان ته راستانه شوي دي او دلته په تورخم کې زما تر شا که تاسو ته ښکاري دا د افغان کډوالو هغه مزه ده چې په موقت ډول دلته ورسره هغه لومړنۍ مرستې کېږي او له دې ځینه بیا خپلو سیمو ته ستنېږي.
درسته میرویس تاسو نن صفري نقطې ته هم تللی وای، هغه ته وضعیت څه ډول و؟ صفري نقطې ته چې کله موږ لاړو د پخوا په نسبت باندې د کډوالو شمېر کې زیاتوالی راغلی و. پخوا به شاوخوا درې ورځې وړاندې چې موږ دلته سفر کړی، هغه هلته مسؤلین ویل چې د ورځې درې څلور سوه افغان کډوال هېواد ته راستنې دي. اوس دغه شمېر د 2000 نه د ورځې اوړي. د مسؤلینو د معلوماتو له مخې هره ورځ تر 2000 افغان کډوال هېواد ته راستنېږي، او د پاکستان حکومت او د چارواکو هغه ظلمونو سر ټکوي چې هلته ورسره په پاکستان هېواد کې ترسره کېږي. دوست انتظار بل موضوع مهمه تر دې چې افغان کډوالو سره تاسو مرکې وکړلې، هغوی څه وویل چې د پاکستاني پولیسو لخوا څه ډول وضعیت ورسره کېدل؟ هغه راپورونه چې کاږې په څپېړو وهل کېږي، ظلم زیاتی ورسره کېږي، پیسې او زیورات را اخیستل کېږي، تر کومه حقیقت لري؟ دلته چې موږ له افغان کډوالو سره خبرې وکړې، تازه له پاکستان هېواد نه راستانه شوي، دوی وویل چې هغلته به دوی سره قانوني اسناد هم وه، ماجر کارډ به هم و، ځینې به پاسپورټ باندې به تللي و، چې هلته ویزه به هم ورسره وه. خو بیا هم پاکستاني پولیسو او یا د پاکستاني ملیشو له لورې ورسره ظلم کېده، وهل به ورکول کېده، په خبره پیسې به ترې اخیستل کېدې، او آن دې ته مجبور شوي وو چې په بندخونو ته ویسي او چې بېرته را خوشې کوي. د 500 نه نیولې آن تر 500 پورې کالداري له دوی څخه واخلي. اوس د کډوالو یا د کډوالو لړۍ پیل شوې ده، په لاره کې هم همدغه ستونزو سره مخ دي. افغان کډوال نه راپرېږدي، پاکستاني حکومت په بېلابېلو پلمو ځوروي چې زر له مزې تېر شي او خپل هېواد ته ستانه شي. هلته ایساره یې تر څو ورته ووایي موږ ستاسې سکین کوو، دا کوو، هغه کوو، خو هېڅ پلمه یې معلومه نه ده، او په بېلابېلو پلمو یې د مزې هغې خوا لا هم ایساره یې او دغه پاکستاني پولیس یې له افغان کډوالو سره ځورول، افغان کډوال ځوروي، او دغه لړۍ لا روانه ده. دوست ډېر داسې راپورونه خپاره شول چې د فرضي کرښې ها خاله دروازې څخه په زرګونه کورنۍ اوس معطلې دي چې افغانستان ته راواوړي. هغلته مسؤلینو ستاسو سره څه شریک کړل؟ تازه معلومات د هغوی په اړه څه و؟ آیا ستاسو سره کوم معلومات شریک شوي؟ موږ مسؤلینو په دغې تړه څه موږ سره نه دي ویلي، خو افغان کډوال چې سکرو نقطه کې موږ هغه کولي مرکې هم ورسره کړي، هغې وویلې چې له لیمزې اخوا دلته په کډو ډېری لارۍ بار ولاړې دي، او پاکستاني پولیس تېر په دمه دمه یوه یوه کډه دوه دوه کډې دغسې راپرېږدي، او پیسې ترې اخلي، د تلي په نوم ترې پیسې اخلي، د ترازو په نوم ترې پیسې اخلي، او د هغې وروسته یې په کلاره کلاره راپرېږدي. درست په دروازه کې د پاکستاني پولیسو لخوا تاسو ویل چې ازار وضعیت کېږي او ځورول کېږي، آیا مسؤلینو ورسره خبرې نه دي کړې؟ د مسؤلینو ځواب تاسو ته څه و؟ تېره ورځ موږ چې وزارت سره شریکه کړې ده، تمه ده چې دغې ځورونې چې کېږي، خو افغان کډوال چې ځورول کېږي، دا لړۍ به ودرېږي، او هغه ځورونې نه به پاکستاني پولیس لاس واخلي. خو تر دا مهاله چې اوس موږ شېبه وړاندې له کډوالو سره خبرې وکړې، خو دا قضیه همدغسې روانه ده، او د کډوال د نړیوالو نه غوښتنه کوي چې پاکستاني حکومت باندې فشار راوړي تر څو د افغان ځورونې لاس واخلي. درست میرویس، هغه کډوال چې دا خط دې غواړي راوړي د پاکستان هېواد څخه، د ښو امکاناتو خبره کېږي؟ هغلته وضعیت څه ده؟ څومره امکانات ورته برابر شوي دي د افغان کډوالو لپاره؟ وسایط ورته په خدمت کې ورکړل شوي، اسلامي امارات ورته په واک کې ورکړي دي، ډریوران او مجاهدین ورته په واک کې ورکړي، هغوی را انتقالوي، او دا تر شا چې دغه پنګال ګوري دي تېر وړي، دلته ورسره هغه لومړنۍ خوراکي مرستې کېږي. دلته په دې پنګال کې ځینې ټیمونه شتون لري، هغه ماشومان که ناروغان وي یا سینه خرابه وي، هغوی تداوي کېږي. زما تر شا که تاسو ته ښکاري او لیدونکي به هم ګوري، د دفاع وزارت ځواکونو هغه غټې وسایط یا هغه غټ غټ موټر ولاړ دي، او هغه څه پرې نکړې، د هغه کډوال را انتقالوي.
درست همدغه مهمه برخه د صحی وضعیت روغتیایی روغتیا پالان څومره هغلته درغلی دي د روغتیا وزارت یا ساز کوم نړیوال بنسټونه هم هغلته البته روغتیایی بنسټونه شتون لري او دغه ځکه تیار ټیمونه ورته د روغتیا وزارت د ننګرهار د عام روغتیا ریاست همداسې د دفاع وزارت لوري جوړ شوي دي کاری دا شنې خیمې چې دي دلته دا سپینې خیمې دا چې مجهز کلینیکونه ورته جوړ شوي دي د روغتیا په برخه کې د دې تر څنګ امبولانسونه شته سیار موټرې شته دی چې هغه لومړنۍ د روغتیا برخه کې چې کومه مرسته اړتیا وي هغه ترسره کړي. میرویس که څه هم د ننګرهار یو تورخم طرف ته هوا اندازه متوسطه تر اوسه پورې هغلته د اوسېدو لپاره په همدغه کمپ کې د کمپ په تړاو کې موږ ته معلومات راکړی د څومره امکاناتو څخه برخمن ده؟ په دې کمپ کې د سکا کوبه د شپې تېرولو هغه انتظامات د ننګرهار له ولسونو لورې د حکومت له لورې له دوی سره هغه تازه هغه د شپې تېرولو هغه کمپلې توشکې دا مرستې هم د خیریه موسساتو له لورې د دې تر څنګ په دې هره کډه کې د شپې تېرولو هغه وسایل ټول شته چې د پاکستان هېواد له لورې راغلي دي او دلته له د لومړنۍ مرستو لپاره ولاړې دي بسترې ورسره شته او هېڅ داسې اندېښنه نشته چې خدای یخني خو دومره شته دی هم نه چې دوی ته دې زیان ورسوي. بلخصوص بهرني سازمانونه بهرني بنسټونه هغلته څومره دي څه امکانات یې برابر کړي؟ بهرني موسسات چې دي دلته یوازې د سفت پروسه ورسره کېږي آیمو په نامه یو موسسه ده همداسې نور نړیوالې موسسې دي دلته هغه په تېر کې به چې و یو څه نا څه نغدې مرستې بیا ورسره ورته ورکوي خو اوس یوازې د هرې کډې لپاره د ننګرهار ولسوالۍ او ننګرهار ښار ته چې کوم افغان کډوال سنېږي د نفر په سر یوازې 200 افغانۍ ورکوي چې هغه کورنۍ کې هر څوک غړي د دې تر څنګ د موټر هغه کرایه ورته ورکوي چې هغه د دوی لپاره دغه کېږي چې هغې خوا نه دوی موټر رانیولی او هغه د موټر کرا ورته ورکول کېږي. انتظار دغه کراو کوم پیسې چې ورکول کېږي یا د اسلامي امارت لخوا ورکول کېږي کوم نور بنسټونه دي؟ 200 افغانۍ چې دي د نفر سر دا بهرنۍ موسسات دلته ورته ورکوي موږ نهایي هڅه وکړه چې د دوی سره دغه وکړو چې د ورځې څومره خلکو سره دا مرسته کړو خو دغې موسساتو فکر کوم اجازه د خبرو کولو نه لرو ده او دغه 10,000 افغانۍ چې دي دا د حکومت له لورې ورکول کېږي د دې تر څنګ حکومت همدغه افغان کډوال تر خپلو سیمو رسوي. درسته. بله مهمه موضوع هغلته د انټرنیټي خدمتونو او مخابراتي شبکو نشتون و تر ډېره پورې هغلته په لومړیو کې شکایتونه ترسره کېدل څومره هغلته په مخابراتي برخه کې خدمات وړاندې سوي دي؟ دغه چې تاسو سره موږ له دې ځي وصل په سر کېم کې تصویر ته مخابراتي شبکې هغه سیستم ورته فعال شوی دی دلته همداسې نامونه تاسو سره وصل یو تر څو دغه مخابراتي شبکو دغه د پایو برکت دی چې نن موږ په ژوندۍ بڼه د ژوندون ټول لیدونکي ګوري نو مخابراتي هغه کوم ستونزې او مشکلات چې په صفري نقطه کې وو هغه ټول حل شوي دي او هغه دې کې هر سړی کولی شي چې د دې ځي نه ښه په روڼتیا باندې خپل نشرات وکړي. درسته. انتظار مهمه موضوع دا ده چې د بل هېواد څخه کوم کسان چې راځي سیم کارتونه نه یي ورسره د افغانستان یا د افغاني شبکو په دې برخه کې څومره خدمات وړاندې سوي دي؟ په دغه برخه کې هم 13 ورځ چې موږ له مسؤلینو سره معلومات شریک کړي وو موږ سره البته شریک کړي وو او خبرې مو ورسره کړې وې دلته په کله چې افغان کډوال راشي او د سیمونو مشکل ولري سیم ورسره نه دلته په وړیا ډول سیم کارتونه ورته ورکړو د بېلابېلو مخابراتي شبکو له لورې دلته د هغې شبکو سیر ټیمونه شته دی او هغوی ورته سختۍ ورجستر کوي فکر کوم
د مسولینو د معلوماتو له مخې دغه سیم کارت په موقت ډول باندې راجستر دی او کار کوي. کله چې دوی سیمو ته ځي دا سیم کارت به بیا بندېږي او بیا به دغه کس چې هر چا سره دا سیمې بیا به دا ځي تذکیره او هغه اړین اسناد به وي او دا به بیا خپل نوم باندې راجستر کوي او بیرته به خلاصېږي. وروسته میرویس، په دغه کمپ کې کوم کورنۍ چې اوسمهال راغلي دي څومره دي؟ آیا د نورو د ځایښت امکانات هم لري او که نه؟ او که کورنۍ له بارډر څخه دې خواته راوړل کیږي د څو ورځو شپو لپاره دلته تم کیږي او که نه هم مستقیما د جلال آباد ښار نه یا د ننګرهار ولایت څخه وځي؟ په دغه کمپ کې تر ډېره د مسؤلینو د معلوماتو له مخې د هغه کمپ کې دی نږدې 5000 کورنۍ په دغه کې اوسمهال پراته دي او ژوند کوي. هغه خلک چې په ننګرهار کې نږدې اوسېږي د دغه چې لومړنۍ مرستې ترلاسه کړې د همدې کمپ نه وتلي دي. د دې تر څنګ هغه خلک دلته مسؤلین وایي چې یوه میاشت په دغه کمپ کې به هغه خلک اوسېږي چې په ننګرهار او یا په نورو ولایتونو کې خپل ځای نه لري. هغوی ته به بیا دلته کمیسیونونه شته، بېلابېل وزارتونو کسان پکې شتون لري. هغوی ته به یو نمره ځمکه په واک کې ورکول کېږي او هغې وروسته به خپلو ټاکلو ځایونو ته انتقالېږي. ډېره زیاته مننه کوم میرویس چې زموږ سره نوي معلومات شریک کړل. په ځان باندې پام کوئ، ښه وخت ولرئ. ډېره مننه له تاسو. عزتمند لیدونکو، بیا هم خراب راست. آقای هزاره، فکر میکنه در قبال سیاست خصمانه و دشمنانه پاکستان برای حکومت افغانستان یا برای افغانستان چی نیاز است؟ چی باید کرد؟ حالا نیاز برای چیست؟ ما پیشتر یک بندی از عرایض مایل بود جناب امید صاحب گرانقدر که تای 20 سال گذشته با وجود از اینکه در افغانستان آمریکا حضور داشت، ناتو حضور داشت، ماهانه ده ها میلیارد دلار، این 1000 میلیون دلار 1 میلیارد دلار میشه در ماه. هر ماه ده ها میلیارد دلار به مناسبت های مختلف، مسائل پای ناتو، مسائل وینجو ها و مسائل دیگه و دیگه و دیگه این به افغانستان سرازیر میشد. تا 20 سال گذشته این حکومت آقای کرزی و آقای غنی یک گام بنیادی را، یک کاری بسیار کوچیک را در جا بر بازگرداندن مهاجرین که گروگان هستند پیش حکومت های ایران بوده و پیش حکومت های پاکستان بوده و هستند، اینا انجام ندادند. و حالی که امارات اسلامی، خب بیایم با روی واقعیت ها صحبت کنیم، حقایق را لاف زدن، شعار دادن، دعو زدن، دشنام دادن، مثلا این کردن، این فایده نداره. امارات اسلامی چه کاری کرده میتونه در این شرایط؟ خب چند بخش داره. یکی است که جناب امید صاحب یک مثل است در فارسی در دری میگه از هر روز مردن کرده یک روز مردن خوب است. خب این مهاجرین عزیز ما، من 24 سال در پاکستان بودم، سال 1358 هفت شفاخانه و خدمت مجاهد دین و مهاجرین، خانم ما دکتر نایید شهید را ترور کردن، خوازده ما دکتر رازی شهید در داخل شفاخانه، خب برادر ما بله. چهار سال بود. آقای هزاره، سوال من بسیار مشخص بوده که لطف کنید به سوال من بپردازید. صحبت ما با می هموطنای عزیز ما است که همینا بیاین امروز باور بکنن به می امارات نداشته امارات اسلامی، باور بکنن به می دولت مردای کنونی همین امارات اسلامی، همین مسئولین امارات اسلامی، اینا همینا به می باور بکنن. خیر است، بیاین تا می افغانستان بیاین. اگر اول ما تقاضای ما مینیس، مینیس یکی از اعضای خانواده قوم و خیش جنرال موسی خان هزاره و قاضی ساخان که فعلا قاضی قضات پاکستان است، مینیس یک اداره، مینیس کلان افغانستان، مصفید محاسن سفید افغانستان، مینیس کسی که ما در پاکستان خدمت کردیم، خدمت مردم عزیز و مؤمن و مسلمان پاکستان را کردیم. میتونه بوده که ما مفت اونجا ما زندگی میکردیم، ما را جای داده بودن. خواهش میکنیم از ملت عزیز پاکستان، از علمای عزیز پاکستان، از حکومت عزیز پاکستان، از آقای صدر اعظم پشتون میگه خود برادر ماستی تو، ما خواهش میکنیم که در این تجدید نظر بکنه. گام دومی است که جامعه جهانی وجدان آمریکا، هیومن رایتس، امنستی اینترنشنال، یونیسیار، آی سی آر سی، سایر نهادهای جهانی
اروپا امریکا شما مسئول هستین، شما مسئول هستین مردم افغانستان زندگی خود قربانی سلامتی و و و و و, و رفاه شما کرد با شما از هر وقت هر یک از کشورهای منطقه ایران خصوصا پاکستان از برکت جهاد افغانستان برای دفاع پاکستان صاحب بمب اتم شد، صاحب قدرت نظامی جهان شد و از برکت جهاد افغانستان دفاع پاکستان از برکت علمی مهاجرین است که امروز تو از کار داده گلونشان مانده که حالا برای خب تشکر. ما از جامعه جهانی از نهادهای مدافع حقوق بشر خواهش میکنیم که جلوی این جرم است، این کرایسیس است، این جنایت است که در حق مهاجرین حکومت پاکستان میخواهد انجام بده. بسیار تشکر آقای زارم. من جمع‌بندی بحث از شما بعد از یک از مهمان دیگر ما وصل است برنامه، بعد از جمع‌بندی شما را میداشته باشم. اوس هم په ننګرهار ولایت کې د 201 قلو اردو ویند خاله وحید الله محمدی زموږ سره وصل ده. محمدی صاحب سلام، سړی مسی، تاسو هم ډیر ښه راغلاست. بعض ته د دفاع وزارت بالخصوص د 201 خالد بن ولید قلو اردو د افغان کډوالو د راستنېدو لپاره څه ترسره کړي دي او په تورخم کې وروستی وضعیت څه ده؟ سلامونه احترامات تا ته او ټولو اورېدونکو ته. نو زه باید دا ووایم چې د تورخم کې دا کومه کډوال چې د پاکستان نه را روان دي، د ملي دفاع وزارت محترم مولوي محمد یعقوب مجاهد په امر باندې په شرقي زون کې د 201 خالد بن ولید رضی الله تعالی قماندان همداشانته مولوي عبدالصبور ابودجانا په خپله د ګمبري ګارنیزون قماندان مولوي حضرت خبیب او نور مسؤولین په ملتیا دغه ځای کې چې د ننګرهار والي ملا محمد نعیم اخوند او نور بیلابیل ادارو مسؤولینو سره په همغږۍ د تورخم ټول ساحه کې پلازه کې له پاکستان څخه راستانه شوي هیوادوالو ته د لومړنیو خدماتو په برابرولو په برخه کې مو الحمدلله دلته یو کمپ جوړ کړی دی. تقریبا چې 4000 کورنۍ د خیمو لګولو سره سړکونو جوړولو چې د قلو اردو د انجینری انډک هغه وسایط هغه مو هلته بیولي، دغه کم ته مو سړکونه جوړ کړي دي. همدغه شانته دغه کورنۍ چې دغه 4000 پورې دلته ځای په ځای شوي دي، دې دپاره خوراکي توکي او اوبه او نورې بېلابېل اسانتیاوې مو ورته برابرې کړي دي. کوم شهرک د ګمبیري ساحوي نظامي؟ بله مهربان، تاسو خپل خبرې ته دوام ورکړئ. د دغه قلو اردو د ګمبیري قلو اردو چې زموږ دی، د دې سلویسریز روغتون نه د دې سلویسریز روغتون قماندان مولوي عبدالمنان حمزه صاحب هغه د صحي ټیم سره د ډاکترانو سره ورغلی دی. هلته الحمدلله هلته دی یو منظم شکل باندې روغتون جوړ کړی دی چې په دغه روغتون کې په بېلابېلو برخو کې مریضانو ته تداوی کیږي. هلته موجود برخې چې دی لابراتوار بخ دی، د غاښونو دی، دغه شانته نورې بېلابېلې برخو کې دی ته مریضان راځي مراجعه ورته کوي. تقریبا په دغه درې ورځو کې 3900 تنه ناروغان د ډاکترانو لخوا نه کتل شوي دي او دی ته درملنه شوې ده. دوست ښاغلی محمدي، په ترانسپورتي برخه کې د دفاع وزارت کوم انتقالي وسایل چې هغلته لیږدول شوي دي څومره دي او څه امکانات مو په ترانسپورتي برخه کې ورته برابر کړي دي؟ الحمدلله باید دې باره کې دا ووایم چې زه خپله او نور ګڼ مسؤولینه دلته صفري نقطې ته ورغلي وو او هلته مو د راستنېدونکو افغانان کوم زمونږ کډوال ورو هغه چې دې پاته راغلل دې ته ورکولو دپاره د دې خوشحالتیا دپاره دې ته مو په غاړو ګلونه اچولي دي. همدغه شان ته لا زیاتې مینې ورکولو دپاره کوم وسایط چې د ملي دفاع وزارت لخوا نه او زمونږ د 201 خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه قلو اردو هغه نظامي وسایط د هغې په واسطه باندې دا مو ورته ګلپوش کړي وو د زیاتې مینې خوشحالتیا دپاره چې دی لا خوشحاله شي. دا مو ورته په دې کې کوم افغانان زمونږ راغوښتل دې خواته او هغه به هم په دې کې کېنول په دغه خپل نظامي وسایطو کې. یعنی داسې وخت نه ده راغلی چې زمونږ افغانان دلته تکلیف سي یا ټال سي چې بس دې راغوښتل او زمونږ نظامي وسایط په دومره ګڼ شمېر او ګڼ تعداد باندې ولاړ ول چې هغه به ډایرکټ موږ انتقالول هغه کم ته او کم کې به نور مسؤولین ورته توجه وو. دې دپاره په بېلابېلو برخو کې ورته کوشش کوو چې خدمت وکړي او دې ته ترتیب ورکړو.
بله ښاغلی محمد، یا موضوع چې تر ډیره هغلته یادیږي، د اوبو د کمبود مسئله وه. د اوبو د کمبود په مسئله کې دفاع وزارت څه ترسره کړي دي؟ د اوبو د کمبود په برخه کې موږ د خپلې قلودو دفاع وزارت نه ټانکرونه راغوښتي ول، ډېر په ګڼ شمېر باندې همدغه شان ته ټانکۍ مو هلته انتقال کړي دي، چې د دغه ټانکرونو د وجې نه به دغه ټانکۍ ډکې کېدلې، او هر خیمې ته هر کونې ته پایپونه او ترتیب د اوبو مو برابر کړی. الحمدلله نور هم کوشش کیو چې څومره زموږ په وسه باندې پوره وي، توان چې مو وي د خپلو کډوالو افغانانو ورونو ښه خدمت وکړو. دوست محمد صاحب، بیا بل موضوع چې تر ډیره پورې هغه په رسنیو کې لاس پلاس کېږي، د افغان کډوالو ځورونه ده، ستاسو د سترګو لیدلی حال هغلته څه و؟ افغان کډوال څه وایي؟ یعنی منظور مو دا دی چې د ګاونډي هېواد چې دی ځورول شوي دقیقا د پاکستاني پولیسو څخه شکایت کېږي چې هغه کډوال چې افغانستان ته راځي او په فرضي کرښه کې په دروازه کې د پاکستاني پولیسو لخوا آزار او ځورول کېږي، حتی په سپېړو وهل کېږي. داسې ویډیو موږ په ټولنیزو رسنیو کې ولیدلی چې حتی یو افغان کډوال څلوېښت سپېړې وهل سوی ده. بارکی باید وایم چې دغه ظلم، دغه وحشت، دا بربریت د دې لخوا نه زموږ افغانو کډوالو سره شوی ده، اما په دروازه کې نه، چونکې دغه زموږ خپل عسکر مجاهدین ولاړ دي، او دا اجازه خو بالکل زموږ وجدان زموږ ایمان نه ورکوي چې زموږ په مخ کې دې دلته زما افغان کډوال وویل شي. اما د دروازې د ګیډ نه اخوا دې سره ظلم او زیاتی شوی ده، او دغه زیاتی دغه ظلم دې موږ په کلکو ټکو باندې غندو، او په باندې د مشرانو تاسو خبرې اوریدلې دي، او دې ته مو خبره کړې ده چې دغه بربریت، دغه ظلم، دغه وحشت مخه ونیول شي. دا تکرار نه شي. افغانان بې څوکه نه دي. افغانان دلته افغانستان اوس الحمدلله یو اسلامي نظام دی. دې څوک چې بیا به پوښتنه وکړي که دغه ظلم او وحشت بیا تکرارېږي، نو د دې پایلې به ډېرې خرابې وي. دا تنه نه موږ ته، ګاونډي هېواد ته به دا که موږ ته هم پاغه وي، دې ته هم په تاوان باندې دی. درست محمد صاحب، افغان کډوال کوم چې اوس مهال راغلی دی، تاسو نن هم هغلته په ساحه کې وی، په ورځني شکل باندې امار که ستاسو سره وي، څومره دي حداقل، څومره کورنۍ راځي، او د دوی د ارزونې په موخه تاسو څه ترسره کړي دي؟ داسې ګنګوسې هم خپرې سولې چې شاید شکونه دي چې په افغان کډوالو کې د پاکستان حکومت لخوا داسې کسان او کړۍ نه وي چې هغه په افغانستان کې امنیت ته اخلال کړي. داسې به نه شوي نه دي، خو زه خپله د ډېرو زیاتو ملګرو سره خپله په هغه سپرې نقطه کې ما قرار لرم، دغلته موجود یم، او داسې خلک زموږ کشفي ارګانه ټول متوجه دي دغه خبرو ته. الحمدلله دغه مجاهدین چې دي دا هوښیار دي، او دې ته فکر دا متوجه دي، نو دغه شی مشکل لا پېښ شوی نه ده. تقریبا د زرو نه زیات د ورځې دغه کډوال ورونه دې خواته راوړي، او ټول امنیتي ارګانونه دلته موجود دي. هر چا ته خپله دنده سپارل شوې ده، اما خپله وظیفه باندې ته متوجه ده او خپل کار کې بوخت دی تر څو د افغانانو ښه خدمت وکړو. محمد صاحب، او بله پوښتنه هم په ترانسپورتي برخه کې ستاسو څخه کومه، کوم افغان کډوال چې د پاکستان څخه راځي تر کمپ پورې یا تر هغه شهرک پورې چې د دفاع وزارت هغلته ورته جوړ کړی ده، آیا ترانسپورتي برخه تر همدې ځایه ورسره همکاري کوي، او که نه هم د دې شهرک څخه خپلو منطقو ته د دفاع وزارت په وسایلو سره رسول کیږي؟ نه، د دې لپاره چې کوم وسایط د دفاع وزارت لخوا نه زموږ د قول اردو لخوا نه چې دلته ولاړ دي او کسان ورته متوجه کړي دي، کوم افغان کډوال ورنه چې کوم ته راځي او دلته یې ترتیبي کېږي، هغه صف پروسه یې خلاصېږي، هغې نه بعد بیا دوی غواړي چې موږ خپلو علاقو ته یا ولایتو ته انتقالو. دغه وسایط د هغه ولایتو تر کورونو پورې د دې خدمت کې ولاړ دي. ان تر دې پورې موږ دې ته یو چې هر څوک غږ وکړي، خپل کسان خپل ځای معلوم دی چې دوی هم خپلو ولایتو ته او خپلو علاقو ته پکې انتقالو، صرف کم پورې دا خبره نه دی. دوست، افغان کډوالو ته څه ډاډ ورکوي؟ کوم کسان چې د پاکستان څخه دوی خوا راځي څه باید ترسره کړي، او څومره اطمینان ورکوي چې دوی خوا د کرښې څخه خدمات افغان کډوالو ته ورکول کېږي؟
ټول هغه افغان ورونه زمونږ چې هغه را روان دي یا هلته موجود دي دین آباد راځي ټول ته ډاډ ورکوم چې الحمدلله امارت اسلامي ټول مسولین هغه ستاسو په خدمت کې دي خپل وطن کې مو سرتاسری امن دی ستاسو عزت به خوندي وي خپل وطن ګل وطن دی راشي تاسو مایسته کېږي ما ان شاء الله تعالی د دفاع وزارت سره د غنور ارګانونه من تاسو به عملاً لیدلی وی چې هر یو مسول چې د امارت اسلامي مربوطه هر ارګان دی هغه د دې په خدمت کې ولاړ دی خدمت مو کړی عملاً مو خلکو ته وښود راځي خپل وطن ته راسي ان شاء الله تعالی ټول مسولین متوجه دي تاسو به د ژوند هر قسم اسانتیاوي برابرو ډیره زیاته مننه کوم مولوی صاحب وحید الله محمدی د 200 لومړی خالد بن ولید قول اردو بیان ډیره زیاته مننه زموږ سره په پروګرام کې معلومات شریک کړل تاسو نوم ډیره زیاته مننه کوم چې موږ ته مو وخت راکړ در از تمام که آقای هزاره یک دقیقه فرصت داریم بحث از طرف شما هم جمع آوری میکنیم کوتاه در یک دقیقه بگوین چی باید کرد حالا این شامل چند بخش است سوال شما بخش اولی است که مربوط برمیگرده به امکانات خود ما همینطور که جناب آقای محمدی از نمایندگی از امارات اسلامی گفتن باور بکنن من پیشتر هم عرض کردم که مردم مظلوم و مهاجر افغانستان اینو باور بکنن چی بکنن دیگه یک مثال از پشتو میگه پرده بلستان تر نیم شپه ده حالی که در نیم شب لیاب خود پاکستانی ها از پیشی این سر تفل و زن و مسافید ما بر میداره مهاجرین ما وطن داره از خود بین در وطن خود بین حرکت بکنین والا جنرال ازاره اگر امیر حرکت نکرد بگوین لعنت باش چرا؟ بیاین انشاءالله باور بکنین بیاین و از مسئولین امارت اسلامی هم تقاضا میکنیم که اینا هرچی همینطور که شما مسائل امنیتی رو توجه بکنن و مسائل از اینکه اینا رو نقل انتقالش فرمودن برادر ما محمدی که کسایی که درخواست بکنن جای خود بخواهن کمک بکنن هر امکانات در تورخم و در سپین بولدک و در غلام خان و در سایر نقاط دیگه انشاءالله امارت اسلامی و آمدیم عرض دیگه داریم جناب امید سه بزرگوار جامعه جهانی بازم تقاضا میکنیم جامعه جهانی هیومن رایتس امنستی انترنشنال رد کراس یونیسیار آی او ام کنفرانس کشورهای اسلامی جهان اسلام از شما تقاضا میکنیم عاجزانه تقاضا میکنیم این مردم مظلوم افغانستان را در این چک شرایط شما نگذارید حکومت پاکستان قربانی امو اهداف شونی خود قربانی و نمو ناکامی ها و نمو و نمو امو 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 پستی و تصامیم غلط و ظالمانه خود بسازه بسیار تشکر سلامت باشین آقای هزاره لطف کردن که در برنامه با ما اشتراک کردین شکر از شما عزتمند لیدون کلنده دمه عزتمند لیدون که بیا هم خراغل از زموک سره پا پروگرام که توریالای جادزای دست هسته و نظامی چهر رو کارپو وصل در جادزای سب سلام سره مسته دیر که خلاص بسته روستایی کرنه در پاکستان حکومت او همدارنگ در افغان مسئولین و ترگندوانه دوار موردی دفاع سرپرست وزیر در ریاست الوزاره او همدارنگ در نور و مسئولین و خبری چی در افغان کدوال و پرانده بانده در ملگور و ملتون و یوشمیر نور و بنستون و تخیب ناریوالا که چه گفته نکریده چی در افغان کدوال و پرانده بند در پاکستان در ظلم پرانده بانده در خاموش نپاتیکی چنگ ارزوی کمون دی پاکستان تاریخی پس منظر تا او گرون دی پاکستان موجودیت تا نور پا دی سیمه که ضرورت نشتا ولی هر وقت که چه هندی برطانوی پاکستان و حالت اسرائیل ایجاد کدی دوی خپل سیاسی اهداف دی پاره جور کرد اوس دی امارت اسلامی چخه پول اروپا یا تو همدغ امریکا هر چوب چی دی دوی حمایت کوي مگم یه خبر ده چی همدغ ملگیری ملتونه نړیوال هیوادونو ډیر لوی تیروتنه د پاکستان په حق له په 15 کالو کې د افغانستان د هیواد په حق او د ولس په حق وکړل چې دوی ورته متوجه نشول چې دا څه تروریستي ترګر ډلې ټپلې چې د ټوله په پاکستان کې روزل کیږي زه یو خبر وسم کوم پاکستان زموږ دښمن و دښمن ده دښمن پاتې کیږي موږ یوازینې لاره چې د دغه ګاونډیانو هیوادو پر وړاندې لرو او د دوی د ماتې سبب ګرځي هغه زموږ د هیواد ملي یووالی ملي وحدت ده زه به لومړی د هر څخه وړاندې د ښاغلي ملي دفاع وزیر او د ښاغلي ملا حسن اخوند څخه او په تورخم کې د جنرال صاحب مبین څخه او هلته ورغلي سیاسي شنونکي مثلا
مومن صاحب نه نړۍ مننه کوم چې زموږ د افغان مهاجرینو ورونو خویندو میندو څخه سپینګیرو څخه ډېره په زړه پورې پذیرایي وکړله او دوی ته یې ښه راغلاست وویلو. دا واقعا ثابت کړله چې دوی کو دوی اوس غواړي چې د ملت سره ملي وحدت پرې هیواد کې او افغانستان کې تامین کړي. دغه ټولې غمیزې ستونزې چې زموږ ولس په دې 15 کالو کې ورسره مخامخ شو د لومړي ځل لپاره احمد شاه مسعود افغانستان د تباهۍ بنسټ ایښودونکي ګلبدین او رباني دغو درې واړو دغه زمینه پاکستان ته مساعده کړله چې افغانان په دغو بدبختیو مبتلا کړي او د دوی هغه ریښتیني استازي په دې سیمه کې همدغه درې کسان وو چې د پاکستان ګټې او منافع په دې سیمه کې تامین کولې. اوس ما خواهش د ټولو رسانی خبری رسانی څخه او د ټولو سیاسي شنونکو څخه دا ده چې یو شمېر هغه ډلې ټپلې چې اوس په بهر کې رامنځته شوي دي هغو نه سړی باید پوښتنه وکړي چې تاسې په خپل وخت کې دې هېواد ته د ولس څه کړي دي، تاسې عامل د دغو بدبختۍ یاستئ. دوهم دغه تنظیمي بخښنه غواړم چې مشران ورته وایم دغه څه چې په ایران کې او څه چې په پاکستان کې دوی ته نوره د رهبر کلمه استعمالول یا دغه د مقاومت ملي ته د ملي کلمه استعمالول دا لویه جفا د دغه شهید او دغه بیچاره او ځورېدلي کړیدل ولس پر وړاندې ده. زموږ لومړنۍ مبارزه باید د همدغو جنګي جنایتکارانو دا د شمال نظار شورا ده که هر بد و بلای ده د دوی پر وړاندې باید افغانان یو واحد ملت شي او هغه افراد ځان سره امارت اسلامي راټول کړي چې دوی ملي ګټو ته ملي شتمنۍ ته او ملي وحدت ته ملي یووالي ته ژمن وي. بله. نور دوی ته ځای صاحب اوس مهال پاکستان هیواد په زرګونه کورنۍ په زور سره د پاکستان څخه وباسي په څپېړو وهل کېږي، د میرمنو له غاړو څخه غاړکۍ خلاصېږي، طلا نه ورسره پرېښودل کېږي، پیسې نه ورسره پرېښودل کېږي. پاکستان سره اوس مهال څه وکړو، څه کول ورسره پکار دي؟ حداقل دغه کوم ځورونه چې افغان کډوالو باندې پیل کړې ده د دې څخه لاس په سر سي. ګورې دا خو تنها پاکستان دا بشري جنایتونه نه کوي، همدا اوس تاسو ته معلومه ده چې په اسرائیل په غزه کې څه کوي او ټوله نړۍ د اسرائیلو ملاتړ کوي. ماګم اوس تاسو وګورئ چې په ټوله نړۍ کې د اسرائیلو پر ضد باندې مظاهرې روانې دي. دا د یویشتمې پیړۍ هغه ستر تاریخي بشري جنایت و. همداسې پاکستان د افغانستان سره در حالې کې چې هغلته خو د مذهبي توپیر شتون نه لري، مګر پاکستان د افغانستان سره دا خو دواړه مسلمان دي، ولې دوی د اسلامي څنګه اسلامي هېواد چې د افغانستان په هکله دغسې ناورینې لوبې کوي؟ نو د دې دپاره یوازنی کار چې اوس هغه مونږ کولی شو چې وکړو هغه دا ده چې مونږ باید د ملي وحدت د پاکستان پر وړاندې وکړو او نوره دي. دا تنها پاکستان نه ده، دا تاسې وګورئ په یوګاندا کې کله چې دیامین په یوګاندا کې واک ترلاسه کړو او یوګاندا خپل استقلالیت واخیستلو یغ نه وړاندې څه د پاسه 30,000 نه هندیان هلته د کار دپاره تللي وو، هغه ټولې د یوګاندا څخه وویستل، د $160 اجازه ورکړله، د 20 کیلو وزن لباسو اجازه ورکړل، نور ټول مال جایداد څه چې لرل کنې ضبط یې کړل. اوس نو باید وزارت دفاع د افغانستان، وزارت داخلې د افغانستان او وزارت خارجه د افغانستان او د طالبانو مشرتابه رسما د نړیوالو څخه رسمي غوښتنه وکړي د پاکستان دغه بشري جنایتونه چې دوی د زموږ د هېوادوال مهاجر سره ترسره کوي دای باید خپل د شکایت نړیوال تور وړاندې کی. درست ځای صاحب، د دفاع سرپرست وزیر ملا محمد یعقوب مجاهد ویلي دي چې پاکستان د دومره څه ترسره کړي چې حداقل که یې قریب یا یې وریبدلی سي. د ملا محمد یعقوب مجاهد دا خبره فکر کوي د خبرداري په معنا ده، د غچ اخیستو په معنا ده، که د څه په معنا ده؟ یا د خبرداري په معنا مې، یا د غچ اخیستو په نامې. تاسو د افغانستان تیر شوی تاریخ معلوم ده، زمونږ هېواد چې و ټول همدغه استخباراتي کړیو استخباراتي جاسوسانو چې په دې بهرنیو هېوادو څخه په هېواد کې دوی شتون لري. لومړی خو د همدغه مشرتابه مسؤلیت ده چې د ISI څه استازي چې دوی ته معلوم دي چې په افغانستان کې وي، دوی باید ژر تر ژره هغه
زنداني کې او زندان ته واچي او د دوی تعقیدي خطاقات وکي او چې مستند اسناد ورسره وي دا به نړیوال ته وروړاندې کی اوس وګوري چې دا خوند خبره نه ده همدغه سید مهدی فاروق چې دی امیر امان الله خان په وروستي وختو کې یو سیاسي شنونکی او سیاستمدار و د په خپل یو کتاب کې د کرسي نشینان په کتاب کې لیکلی دی چې دغه کاتب هزاره ایران سفارت په افغانستان کې جاسوسي کوله. تاسو وګورئ چې د کاتب هزاره څومره شهرت په افغانستان کې لرلو. مګر موږ باید افغانستان تیر تاریخ ته مراجعه وکړو چې دې هېواد ته چا خیانت کړی ده. دا هېواد همیشه دغو شمالي ډلوالو له لاسه د پردیو یرغلګرو ته یې زمینه مسایده کړې ده چې پر زموږ پر هېواد باندې برید وکړي. د ملا یعقوب دا خبره زه تاییدوم د دې دپاره چې تاسې که تاریخ د افغانستان وګورئ هر زورواکی هر قدرتمند ابر قدرت هېواد چې په افغانستان باندې برید کړی ده دلته د شرمونکي مات سره مخامخ شوی ده. درې نړیوالو جګړې کې انګریزانو روسانو چنګیز مغل همداسې امریکایانو د دوی متحدینو اوس امارت اسلامي په افغانستان کې واک ده واکمن دي. دوی هغه بحرانونه چې دوی ته پلمه ګرځي هغو بحرانو مخنیوی باید دوی وکړي. لومړنی کار د دوی دا ده زما د دوی څخه دا هغه ډېره لویه هیله ده هغه دا ده چې دوی باید د نجونو مکتبونو د نجونو پوهنتون دروازې خلاصې کړي. همدا اوس تاسې خپلو هېوادوالو غبرګون په ټولې نړۍ کې د پاکستان پر وړاندې ولیدلو. موږ په دغسې ملي مسایلو کې واقعا د شمال نه تر جنوبه د شرق نه تر غربه کې ملي وحدت ته ډېر ژمن ولس یاستو او دا ټولې نړۍ ته د افغانانو شهامت معلوم ده. نو پاکستان به څه چې د افغانستان پر وړاندې دا عمل کوي دا د پاکستان زه د پاکستان د منتظر یم. پاکستان به ژر تر ژره زوال وکړي. نوره پاکستان موجودیت په دې سیمه کې لازم نه ده. ما مخکې هم په یوه خبري رسانه کې ویل دي اوس هم وایم هند خپله خاوره غواړي افغانستان خپله خاوره غواړي. د پاکستان دا هلې ځلې دا هڅې چې دوی کوي دا د دې دپاره کوي چې دوی د سخت بحران سره اقتصادي بحران سره مخامخ دي. ما مخکې یادونه وکړله چې چېرته د ریچارډ بینک د ملګرو ملتو استازی او چېرته د توماس ویس د امریکا استازی همداسې د اروپایي ټولنې یا کابلوف د روسیې استازی دا چېرته دي. دا ولې اوس د افغانانو د مهاجرینو پر وړاندې چې پاکستان دغه بشري جنایت ترسره کړي ولې خپل غږ نړیوالو هېوادو ته نه پورته نه رسوي؟ دلته بشري جنایتونه د همدغه پاکستان له خوا نه په افغانستان کې شوي دي. موږ ته یو سبق راکړل شو هغه دا ده چې موږ پرته له ملي یووالي ملي وحدت څخه بله لار د بریا د ژغورلو د دغو نړیوالو هېوادو او د دغو فاسدو ګاونډیو هېوادو څخه نه لرو. ډېره سلامت اوسئ که اجازه صاحب کور مباد زموږ د خپرونې وخت پای ته رسېدلی. بښنه غواړي ستاسو خبرې په نیمایي کې قطع کړلې. د سیاسي او نظامي چارو کارپوه ښاغلی توریالی ځاځی صاحب همدارنګه د نظامي چارو کارپوه ښاغلی ډګروال غلام حسین هزاره صاحب به همدارنګه په ننګرهار کې د 211 خالد بن ولید قل اردویند ښاغلی وحیدالله محمدي صاحب په ختیځ کې د ژوندون خبریال میرویس انتظار یوه نړیمننه زموږ سره مبس کې ملتیا وکړله. کور آباد سلامت اوسئ. په همدې ترتیب سره له تاسو درنو څخه هم یوه نړۍ مننه.